بسم الله الرحمن الرحیم تیر درس کی مونگا ورڈ پروگرام کی آپشنو کے تقریباً پروفنگ کے آٹو کوریک کی دغه بخش باندې خبرې کړې وې صحیح ده دی کې یو بل بخش دی پنوم د ایکسپشنز ایکسپشن معنی استثناء دی ځې کې ګوره لیکلي ډو ناٹ کیپیټلائز آفټر کله چې ته اے نقطہ لکھی اگر نبات کم لغت لکھی اگر کیپیٹلائز کی گئی نا لکسنگا او گورے تاسو دلتا ذرا اعظم لکھم کمپیوٹر چینٹر کلک کم اول حرف چی کی گی کیپیٹلائز کی گی کچیر او لکھم اے ڈاٹ کمپیوٹر بیا گا نہ کیپیٹلائز کی گی نو کچیر تکم لغات غواڑے یا کم سو حروف غواڑے التاٹ کے اٹکا والے شی ٹھیک تیار اٹشی ہوئی دی حروف دا سو گورا دا اٹشی ہوئی دی بلی اٹکے اغم اٹکا والے شی پکے بلی لکھ دی انیشیل کیپس یا کیپس نو دلته وګوره دغه لیکلو نه معلومیږي که چیرې داسې یو لغت مونږ ولیکو لکه آی این صحیح ده اول حرف غټ دی نور واړه دي دلته وګوره کیپس ته اول دوه حروف غټ دي نور واړه دي داسې کوم لغت مونږ ولیکو او هغه دلته مونږ اټ کړی کمپیوټر دغه غلطي نه نیسي لکه دا اوسو ګوره دا آی ڈیز لیکل شوی که نه دی دا زه ریموو کوم ڈیلیټ مې کو اوکے مې کلک کړه اوکے مې کلک کړه بیا مې اوکے کلک کړه اوس تاسو وګورئ چې کله زه آی ڈی ایس دس لیکم انٹر کلک کړم هغه کمپیوټر کړټي جوړی یې صحیح ده نو که چیرې ته کمپیوټر ته چې وروره نه دا کار مه کوه دا مه کیپیټلائز کوه ډو ناٹ کوریکټ مې جوړوه ګوره ډو ناٹ کوریکټ چې شی کوریکټ نه کوم آی ڈیز دا به نه کوریکټ کړې آٹھ بانے کلک کا اوکے کلک کا غن روش سے بیا اوکے کلک کا بیا اوکے کلک کا اس گور سے لکھم آئی ڈیز کوئی کہی ہے نہیں کہی نو آل تا کول شی باز داس لغاتونو آٹھ کے چی کمپیوٹر آگا جوڑ نکی بل اور پسی بلی لکھلی دی ایکسپشن کے آڈر کوریکشن آڈر کوریکشن کی گورا ڈو ناٹ کوریکٹ کچھی ریز کمپیوٹر تاو لکھما سلام سلام کمپیوٹر نپی جنی سید دا صفحہ بیخی بندو ما بل صفحہ اخلم مثلا لکھما حضرت ولی کمپیوٹر نہ پی جانی یو منٹ سب دل تو دگا آپشن بانے میں کلک کرے دگا نظر کلک لے کم ایکسپشن تو لاڑما کیا دس دا ورڈ فائل بھی بند ہوما سر نہ ورڈ فائل خلاص ہوما بعض لغتوں نے اسی کمپیوٹر کی اچھی بھی کہنا مثلا لکھما سرباز لکھما سرباز مغ جوڑی سلام لکھما سلام یا تو سی لغت سی کمپیوٹر انہیں پی جانی مثلا دا زکوم لکھ مجھے خان دام لکھو اس دا گور کمپیوٹر غلط نہیں سی ودا غلط دی صحیح ده غلطی ونی وکنه نو زه دغه لغت ال تاټ کوم ورته چې کله زه دسی لغت لیکم هغه به نه کوریکټ کې صحیح ده السلام او سرباز او اسلام د مخ کټ کړیو ما پکې نو په دې خاطر ما ګور همدا لغت ما کافی کو سو ای د پدې کې تقریبا دوا سلور شپږ دان ایګانی دی پکې صحیح ده نو زه دل تراغلم سوشل میک فایل تراغلم آپشنز تراغلم پروفینګ تراغلم اټو کریکټ تراغلم ایکسپشنز تا دل تراغلم اغه دل ته اٹ دا سو کو دا م اٹ کو اٹ م کلک کو اوکے م کلک کو بیا م اوکے کلک کو بیا م اوکے کلک کو و سی ذکر دا لغت لکما گورا دل ته زراغلم خان لکما خان سو دا نی وی شپ دا نی وی کنا ان کلک کما و سی نو کوریکټ یعنی غلطی نه نی سی وای دا صحیح دی کنا مخ کی اشتباه خو ک چیر ز دا ډیلیټ کم بیرته دی سینا نو بیا با د دې غلطی نی سی وای دا لغت غلط دی دل تراغلم دی کی م دا سکو ڈیلیٹ میں کو اوکے میں کلک کو اوکے میں کلک کو اوکے میں کلک کو نو اس شمدا کا لغت زبیا لکھما گورا خان مولی کو پکے صحیح شما دا تقریباً اشفاق جانا اے مولی کے انٹر میں کلک کو دا فائل بورت بیا سر نہ بند کما خلاص پہ کم زکا کل کل چلی تر سوچ فائل تو کلوز نہ کے آگا بے کار نہ کہی مخ کتا سولی دکا نا نو اس بیا دا دے آگا کو وائن نہ غستو خواہی خل مقصد خواہ اما مخ کی متکار ہوکا نو اشفاق جانا اے دی دیکھیں دوا سلور خیو بل نمبر تو واخلو مثلا گوگل غلط لکھا ما صحیح شو گوگل میں غلط لکھو اور دا غلط نہیں سیکھا نا اے دام سلیک کو لاڑم کاپی میں کو او دل تیٹ کو ما دل تراغ لما آٹ میں کو آٹ بان میں کلک کو صحیح شو دے مشکل خدا دا چھ رقم لغت ز آٹ کما اٹومیٹیکلی بی ڈکشنری کی مٹ کی فکر کو نو اس دن بعد گورم دا غلط انٹر میں غلطی ہونی والا نہیں نہیں سے غلطی صحیح شو
دا کار کوي. او د نروسته بل بخش مونږ سره دی پاټو کوریټ کې رازم چیرته پروفینګ ته رازم ورپسې بل مونږ سره چې دی هغه مات اټو کوریټ دی. دا د ریاضي لپاره استعمالیږي زیاتره د ریاضي فرمولونه شیان چې مونږ لیکو سه اشتباهات شیان پکې هغه د خپل اټو کوریټ کوي. خو په هر صورت دې ځکه وګوره دا بعضې شیان د مخکې نټ شوي دي کمپیوټر کې لکه نور ځینې کې چړل شوي. لکه که چیرې ماته داسې سمبول پکار دی ګوره ماته دا ایسټریک سمبول پکار دی تاسو ګورئ دغسې سمبول پکار دی زه که چیرې دغه لیکل وکړم او فاصله کلک مې انټر کلک کړم دغسې سمبول ماته راوړي. اوس وګوره ماته دا سمبول پکار دی زه څه لیکم بیکورډ سلش ای اے ایس ٹی لیکم نو ماته به هغه سمبول راځي. ګوره بیکورډ سلش اے ایس ٹی فاصله چې کلک کړم هغه سمبول ماته راوړي. دا مخکې نه اټ شوي دي دلته تیار. که چیرې تاسو ته نه وي پکار او غواړي چې دا کار کار ونه کړي دې ځي کې به دا دواړه آپشن چې دي دا دواړه به غیر فعاله کوي. یو باندې کار نه کوي دواړه چې غیر فعال کړي اوس هماغه شی ولیکه سلش اے ایس ٹی ولیکه انټر کلکه کار نه کوي. یعنی یو به نه انتخابوي یا دواړه به غیر یعنی یا چک مارک کوي یا ان چک کوي دواړه یعنی تنه یو دانه کار نه کوي په تنهی باندې. همدارنګه دې خو ته موږ سره چې دی آټو فارمټ دی دا لږ زره مهم دی زیات استعمالیږي. آټو فارمټ از یو ټایپ دې کې ګوره اول لیکلي سټرایټ کوډس وت سمارټ کوډس. کله که تاسو پام کړئ کله کله چې زه دا خط اندازه زیاتومه زه یو نوم لیکم تخلص چې لیکم تخلص خلق کوټیشن کې نیسي که نه نیسي. مثلا زه لیکم محمد اسلام هغه نه وروسته څه کوم صاحبزاده لیکم. زه غواړم دا تخلص چیش کې ونیسم کوټیشن کې نو دلته راځمه شفټ نیسمه دغه د انټر مخامخ دی خو ته یو بټن ده چې په دې کلیک کوم دا کوټیشن ګوره داسې ګرد ګرد راځي ویني ډبل کوټس ګرد راځي که نه راځي دي که نه ګرد دا ګوره دا ګردي دا سنډې ګوره سنډې تاو تاو دي نه صحیح ده. اوس که بل مثلا څه لیکم زه لیکم چې مثلا اوم لیکه چې حضرت فاصله ولی مې ولیکه تخلص دی که نه نو یا حضرت ولی تخلص ته چیرې چې شی ازام ازام همداسې خدا مې ولیکه داس ګوره دا کوټیشن ډبل کوټس ګرد راځي. خو که چیرې ته دلته راشي فایل ته آپشنس ته راغلی او په دې باندې دې کلیک ونه کړو یعنې دې نه دې کلیک لرې کړو آټو کوریک ته راغلی دې نه دې کلیک لرې کړو نو دا به سمارټ کوډ ته نه راځي سیده به داسې بره خوده دا کوډس په نه دې کوټیشن دا به داسې نه وي دا به د سیده بره خوده تلي. ګوره اوس ته زه راغلم همدا حضرت ولی بیا لیکم حضرت ولی کوټیشن واخس اوس رقم راځي ازام وینې. نو که چیرې تاسو ته پکاري په دغه شکل باندې هغه آپشن باندې به کلیک وکړي کو پکار ته نه وي کلیک ته لرې. ورپسې بل آپشن مونږ سره چې دی پروفینګ کې چې لیکلي دي فراکشن وت فراکشن کریکټر. ګورئ که چیرې تاسو یو ځای کې غواړئ کسری عادات ولیکئ مثلا زه لیکم یو پر دوه نو یو ولیکم فارورډ سلش دته فارورډ سلش وایي هغه بله مخې چې اخو ته هغه ته بیکورډ سلش وایي. دا ولیکم یو پر دوه فاصله کلیکم دین چې جوړیږي یو په دوه جوړیږي فاصله چې کلیک کړم ګوره بیا یو پر سلور ولیکم بیا فاصله کلیک کړم یو پر سلور جوړ شو. که چیرې ته غواړې چې دا کار ونه شي آپشن ته راځم پروفینګ ته راځم دلته راغلم دې نه کلیک لرې کړم فراکشن نه دې نه کلیک لرې کړه. اوس وګوره اما کار لاندې کوم یو په دوه ولیکه فاصله نه راځي یو پر سلور ولیکه نه راځي صحیح شوه. یعنی انتخاب کوو چې دا ډېر ښه دی زیاتره وخت کې خلک کتابونه لیکي نو دا په درد خوري. بل دې لیکلي بولډ ان اټالیک. که چیرې زه یو لیکلو غواړم چې هغه بولډ او اټالیک شي د بولډ لپاره د لیکلو په سر کې لغت اوسي جمله اوسي هر څه اوسي شفټ سټارک به وهم چې دغسې سمبول رهي شي داسې ګوره او په آخر کې نو هغه لیکل به بولډ شي. که اټالیک غواړم انډرسکور به ولیکم بیا به انډرسکور په آخر کې هغه څه کېږي اټالیک کېږي لکه څنګه ګورې ما دونه لیکل کړي دی زه دا لیکل لږ ځله واړه کوم مثلا ورنډي مو لیکه یو پاراګراف انټر مې کلیکه. اوس که چیرې زه دا وغواړم چې دا ټول بولډ شي بولډ مې دلته هم ولیکه او دېسته هم راغلم بولډ مې ولیکه ټول څه شو بولډ شو یعنې هغه سټارک علامه مې ووهله. که چیرې زه وغواړم چې دا ټول اټالیک شي صحیح شوه اټالیک شي دلته شفټ نیسم انډرسکور علامه وهم او د اخیر کې مزه راځم شفټ نیسم انډرسکور علامه وهم ټول څه شو اټالیک شو. نو دا کار خو موږ دیزینم کولای شو دیزینم خدای شارټ کټ کړي. نو که چیرې تاسو وایئ چې یاره استاز دا کار نه غواړم زه یا دا ووډ دا کار نه کوي راځئ آپشن ته دې نه کلیک لرې کړه اوس وګوره اوس به دا کار نه کوي. زه راغلم څه چل مې وکړو مس او یارنډي مې ولیکو یو پاراګراف لاړم اول سر کې مې ایسټریک سمبول استعمال کړو آخر کې مې استعمال کړو بولډ شو نه شو نه کوي کار.
ورپسې بل کمانډ چې موږ سره دی عبارت د چیش نه دی لیکلی انټرنیټ ان نیټورک پات وت هایپر لینک. کله چې زه د انټرنیټ ادرس لیکم که هغه ایمیل که ویب سایټ یا سی جی هغه خپله لینک اخلي لینک ګوره لیکم زه خپل ایمیل لیکم آی سیف زاده ات جی میل ډاټ کام دا مې ولیکم چې دغه انټر کلیکم هایپر لینک نښانه واغستو اوس چې کله دې ته نږدې کېږي کنټرول ونیسي لینک خوندې راغلی کلیک چوکې خلاصیږي درته همدا نو که چیرته وایي چې نه یا مثلا زه ګوره ګوګل ادرس لیکم ډبلیو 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 ډاټ ګوګل ډاټ کام انټر کلیکم لینک اخلي ځان ته که وایي چې دا کار دې نه کېږي فایل ته راځي اپشن ته اپشن ته راغلی پروفنګ ته جیس ته راغلی دینه کلک لرې کړي اوس تاسو اوس وګورئ دا کار به نه کېږي زه راځم لیکم ډبلیو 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 ډاټ ګوګل ډاټ کام راغی دلی نه آی سیف زاده اے آی سیف زاده اټ جی میل ډاټ کام دا مې ولیکم راغی رانغی چیر نه ورسره نو کلیک وسي دا ډېر ښه دی ښه چې د ایمیل د انټرنیټي ادرسونه خپله ځان مشخص کوي بیا چې دا کلیک وسي بلې لیکلی آرډینل وت سوپر سکرپټ څه مطلب ګورې زه که چیرې بعض ځایونو کې ګوره اول نمره دوی نمره درې نمره که نه اول نمره ته فرسټ وایي دوی نمره ته سکنډ او درې نمره ته ترډ وایي که چیرې زه اوس مثلا ولیکم سټوډنټ نیم صحیح شوه بیا مورته ولیکم پروګرام بیا مورته ولیکو ریزلټ صحیح شوه ومې لیکه چې مثلا اسلام دی ما سره بل خان دی ما سره مثلا بل سلام دی ما سره دا کسان دی دوی ټول څه وایي مونږ سره دوی ټول چې دی مونږ سره تقریبا ڈی آئی ٹی دم ڈی آئی ٹی داخلہ کرے دا دیم ڈی آئی ٹی داخلہ کرے دا او دیم ڈی آئی ٹی داخلہ کرے دا کس اول نمرہ راغلے دے دا کس صحیح سر رقم لکھم یو لکھم ایس ٹی لکھم یو ایس ٹی چ فاصلہ وہ ہم اگر نہ فرسٹ جڑے گی صحیح نا فرسٹ جوش او کچی ریزل تزلان دے رشم دا دویم دے دعا لکھم این ڈی لکھم او انٹر کلکم دینا سیکنڈ جڑے گی صحیح شو لان دے رشم دل تا فاصلہ وہ ہم 3 آر ڈی تھری آر ڈی ولیکم انٹر کلکم دینا تھرڈ جوڑ شو کہ وائی چی دا کار ہونی شی نو بیا براش چیر تا فائل تراش اپشن تا اپشن دا پروفنگ ترازی آٹو کریک تا چراغ لے دینا کلک لرے کے نوستا سو سو گورے نے چکل ازو سل تراش ما امدہ گا پاکو میں لکم تھری آر ڈی چپا چکو شم وہے کار نو کئی فاصلہ خل لرے پریدا بل گوری کچی ریز زل تا لکم سٹوڈنٹ نیم غواړم بل کالم شروع کوم دې د پرسه کوم دوه دانې منفي علامې استعمالوم بیا لیکم مثلا پروګرام خو چې کله انټر کړم منفي علامونه ډیش جوړیږي ډیش صحیح شو جوړ شو که جوړ نه شو نو که چیرې تاسو نه غواړئ دا کار وشي راځه چیرته پروفنګ ته راځه اپشن ته دا خو کلیک دا خو مو ویلې دې نه کلیک لرې اوس دینه چې زه کلیک لرې کوم هغه کار بیا کوم ګوره سټوډنټ نیم بیا منفي منفي پروګرام انټر کلیک کوم خوش پوشو په خبر باندې په همدې شکل باندې موږ سره پروفنګ کې بل شیرې بلې لیکلې دي کدا وروسته وایي بل درس کې وایي او به مې سو دانې به وایي ورکه وایي اټومیټک بولیټ لسټ دا څه کار کوي اټومیټک بولیټ لسټ څه کار ګوري کله چې زه یو پاراګراف لیکل کوم که نه که دې ته وغواړم څه بولیټ نمبر ورکړم داسې لیکوم لازم چیرته تیزې نه بولیټ نمبر اخلم داسې ګوري دا بولیټ دي که نه دي دا مې ورته واغستو یا مې بل ډیزاین ته واغستو صحیح ده اوس که چیرې ته دا وغواړې خپله راوړې کمپیوټر ته خپله یو شي لیکل کې دا راشي نو شف به ونیسي اته باندې به کلیک کې دغه سټارک بټن به راوړې دته اسټرک بټن وایي هغه نه وروسته فاصله ووهه راغی که رانغی خپله راشي یعنی دیزین او دیزین یو شي د فرق نه کوي ډیزاین بیا بدلولی شي که وایي چې نه دا کار دې نه کیږي بیا راځه فایل ته آپشنس ته چې راغلی پروفنګ ته راځه آټو کریکټ ته راځه دینه دغه نه دی اټومیټک بولیټ لسټ دینه کلک لرې که اوکې مې کلک کوه اوس وګورې زه راځم شفت مینو اته باندې مې کلک کړه سټارک فاصله مې وهلې لیکل کوم شي راځي نه راځي بل ګوره نمبرینګ موږ ورکولی شو نمبرینګ سره رقم دی ما تاسو ته مخکې ویلې ګوره که چیرې ته غواړې چې زه خپل لیکل ته نمبرینګ ورکې هر پاراګراف ته دي چې نمبر اخلو که نه اخلو موږ اخلو که نه دا نمبر دی مثلا دا سټایل دا سټایل دی اوس دا زه خپل هم کولی شم څنګه خپله کولی شم غواړم نمبر ورکوم یو لیکم نقطه فاصله ګوره اوس راضي که نه راضي یو منټ صبر وکړئ تاسو زه بیخي دغه صفحه نوې کوم کله کله صفحه چې نوي شي بیا ډېر ښه فرش کار کوي یو مې ولیکه نقطه فاصله نه راضي که نه راضي نه راضي د دې علت چیرې چې نه راضي ځکه دینه کلیک موږ لرې کړی دلته تاسو څو ګورئ کېدای شي دینه کلیک لرې کړی اوسي ګوره اټومیټک نمبر لیست کلیک ته لرې دی زه په دې باندې بیرته کلیک کوم اوس چې کلیک زه وکړم اوس ګورئ ورته اوس ولیکم یو نقطه فاصله
راضی کنه راضی بل فارمټ ته پکار مثلا یو قوس تو ورک فاصله ای بی سی دی پکار ده مشکل نشته دی سلیکټ کدا پاکه ای نقطه فاصله ریشوا که غټه ای بی سی دی پکار ده غټه ولي کده سی کیپیټل ای ولي کا نقطه فاصله که قوس ولا دی پکاري غټه ای ولي کا او بیا غنرسته قوس تو ورک بیا انټر فاصله انټر دا نمبر خپل راضی کنه راضی خو که چیرې تاسو غواړی چې نه دا شی دې نه راځي خلکو کار اسانه کوي پرې چې خلک همداسې په تکلیف شي نو دی باندې بیا کلیک مه کوه نو دا دواړه څه کار کوي دا چې دې بولیټ نه هغه راوړي راته او دا څه کار کوي نمبر راوړي راته صحیح شوه د نورو باندې به له خیر سره بل درس کې خبرې وکړو انشاءالله نو دا زمونږ د نن ورځې درس